افسوس ملګرو، دغه دوه تصویران چې کوم تاسو ته ښکاري دا خبرې کوي. دغه دوه تصویران د موږ د زړونو نه وینې راوباسي، وینې څڅوي. ډېره یوه افسوسناکه واقعه نن په مینګوره سوات کې راغله، د بڼ چوکۍ سره نږدې، چې یو ماشوم د مور سره روان دی او په دغه ټیم کې په مور باندې ډزې کېږي، مور وژلی کېږي او ماشوم جوړي مور سره نږدې په غېږه پورې ناست دی، ورغړوتی او جوړي. دغه ماشومې په دغه ټیم کې څه فریادونه کوي، څه چغې وهي، په جوړه کې د ماشوم څه یي چې مور راپورته زه یارېږم، مور راپورته که نه راپاسه که نه ما بوزه کور ته، زه ډېر سخت یارېږم. داسې وشوې مور مړه پراته، مور چې کوم دی د ماشوم اواز نه اوري، څله چې مور وفات شوې ده په ټایم باندې. دا کوم دوه تصویران چې ښکاري په دا کې شاته ډېر یو غټ فلم پروت دی، په دا کې ډېر یوه غټه ستوري پراته ده، چې دا به تر ټول عمر پورې موږ پښتنو د زړونو نه ویرانه نه شو، دا به زموږ په زړونو کې تاوېږي. که چېرې دغه ماشوم ته انصاف میلاو نه شو، دا ملګرو دغه خبره مې یاد وساتئ چې دغه ماشوم نه یو غټ بندګیر جوړ شي، څله چې دغه ماشوم مخامخ خپله مور ولګېدی، دغه ماشوم مور و هغه وفات شوه. دغه ماشوم چې غټ شي د نوې څه جوړېږي، لازم نه دی ګندګیر جوړېږي. چا چې دغه کار وکړلو چې دغه ماشوم مور یو ویشته، او بیا د ماشوم مخامخ چې بچی وي ته کسي وړوکی د مشغله د لوبو بچی، هغه وي ته کسي و مور ویله خلک ولي. نو دا نه بله غټه د افسوس واقعه نه شته او نوې راشي، دا ډېره غټه یوه افسوسناکه واقعه ده. که چېرې په دغه ښځه کې هر څومره غلطۍ وای، هر څومره غلطۍ غټ غلطۍ کړی وای، بیا هم دغې وېجل داسې نو په کار چې خپل بچي مخامخ ورکوټی ماشوم وسره و کس رتي و دغه زنانه ولي، پته خو نشته چې یاره دا په څه وجه او دا چا. خو داسې یو پوسټ مخې له راغلو چې یاره د خپل خاوند چې کوم دی دغه زنانه وویشته، نور دا پته نشته چې آیا دا خپل خاوند یا بل چا. خو دا کار چې کوم وشو، دا د پورانی بڼ چوکۍ سره نږدې وشو چې کومه په مینګوره سوات کې ده. نو موږ د پولیس والا نه چې کوم د مینګورې پولیس د انتظام یا هغې نه موږ دغه اپیل کوو، دا به ته یو ریکویسټ کوو چې برای مهرباني دغه ماشوم ته د انصاف میلاو شي. که چیرې انصاف ته میلاو نه شو او دا ماشوم غټ شو او دغه فلم یې سترګو ته تاوېدو، نو څه هم خیال دی چې دغه ماشوم نه به څه جوړېږي، دغه ماشوم نه به ډېر ګندګیر انسان جوړ شي. نو لازم دی دغه ماشوم ته انصاف میلاو شي، کینې دغه شونې کورونه به ډېر وشي. ما خو په پیله کې هم وویل چې که چیرې دغه زنانه هر څومره غلطه وای او دغه مرګ جایز وای، او بیا هم په داسې ټیم کې نو جایز، په داسې ټیم کې نو پکار چې وړوکی ماشوم بچی وسره او دغه مور باندې ویله ډزې کوي، مور ویله وژني. په دغه ټیم کې ماشوم په زړه څه تېری دی، په ماشوم مې څومره فریادونه کړي وي، څومره چغې ویوالې وي. زه خو دا یم چې په مینګوره سوات باندې غټ قیامت راغلو دی، غم د غم نه ډک قیامت پرې راغلو په دغه مینګوره سوات. الله دې رحم وکړي، ملک حالات ډېر زیات خراب شول، یو طرف ته مینګې خلک راتم کړي دي، بل طرف ته دغه شندې واقعې راځي خلک یې تنګ کړي. دغه د ماشوم چې کوم تصویر په سوشل میډیا باندې چاجېږي، دغه تصویر یقینو کې ملګرو چې دا کې ډېره یوه خطرناکه ستوري ده، او دغه تصویر ډېر څه بل قسم خبرې کوي. الله دې رحم وکړي، بس موږ په اخري کې دغه انصاف غواړو چې ماشوم ته دغه انصاف میلاو شي. که ورته میلاو نه شو، نو کیسه به ډېره زیاته خرابه شي که چېرې دغه ماشوم غټ شو. ملګرو دغه نیوز مې څه شیر کول، نن چې کوم په پورانی بڼ چوکۍ سره نږدې دغه واقعه شوې ده، نو دغه نیوز مې تاسو لیر کول. نور چېرته هم خوشحاله او آباد اوسئ. ډېره مننه، والسلام.